حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وہی چکل بیت المقدس تراو رسید کنا زد بوراک نہ کشما او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دا بوراک په اغه تیګ پور اترو چې تمام پیغمبران و په اغه پور خپل اسونه تړل او دن نبی مونږ کو بیت المقدس کې بيدن نه سکاو مونږ کو کم تیګ کم ګټ چې د پیغمبرانو د سارو د تړلو وا جبریل علیہ السلام بوراک په اغه پور اترو یو روایت کې راځي و جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ګټ راواغست اغه کې داسې په ګوتو سوري وکاو د بوراک وته ونیو بوراک ورته اتړو خو روایتو کې تطبیق داسې دا ګټ د مخ کې نه وا دې ته به تمام پیغمبرانو خپل اسونه تړل خپل ساروی به ورته تړل خو د ډېری زمانې د وجې نه د ګټې هغه سورې بند شوی و نو جبریل علیہ السلام هغه په خپله ګوته باندې کولا وکړو بوراک ورته اتړو چې بوراک ورته اتړو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وویل چې دا بوراک ورته اتړو چې بوراک ورته اتړو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سره بیت المقدس جمعه ته داخل شو چې کله موږ بیت المقدس جمعه ته داخل شو کنه نو د جبریل علیہ السلام دوه رکعته تلاوت وکړو او د جمعه تحیۃ المسجد وکړو او د جمعه تحیۃ المسجد نه وروسته بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سره بیت المقدس جمعه ته داخل شو چې کله موږ بیت المقدس جمعه ته داخل شو کنه نو مام دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او دا مستحب طریقه ده چې کله جمعه ترادن نشو کنه نو د ناس ته نه مخ کې مخ کې به دوه رکعته ضرور ک چې کله مکروه ټیم نه وي مکروه وقت نه وي کنه نو دوه رکعته مونږ کدی تسویل شي تحیۃ المسجد وینو ما امام دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ والسلام هم دوه رکعته تحیۃ المسجد وکړو او جبریل علیہ الصلوۃ وال
کو شراب بو تدی لاس کڑے وے استباب استاب تمام امت گمراہ شوے وو او کو ابو تدی لاس کڑے وے استاب تمام امت غرق شوے وو اللہ ب پیو زے چرتا غرق کڑے وو خطا پیو تلاس کو بل روایت کے راضی ہوئی گبین و سرم نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے پیش کڑے شو روایت کے سلور پیالے راضی بہرحال نبی علیہ السلام پکدا گبین نم سے اسو اگستلا